توپ چې خدا وای کور کې به برکت نی مانی او سړی په ټلیفون ته پوسو کې یاله جیوی کور کې برکت نشته چینی خلاصي کې ډیر رولم ګولا وړی او ارسه چې ما ته خدا سره سن جون دی وی مولی چې دره مسالې ته پوس کوم اسه مې ته پوس ته نظم کوم کنه خدا سره نو کور کې ارسه دی مې وال ټکول کې کنه کې وی خیر دربوما مې بس برکت ختم شو په وی د دې سماته نو مې ګوره چې تی وې او با روزه هغه ریبه خو جواب نشي در کوله نو هغه چینی راوالی نو لختی کې توی کی نو ته وایس خدای ما خو پرون دلای راوړی وی لګ مې مانه دی راځي نو چې توی کی غولی دلای توی یی او کته وای دا خو ما پرون دلای راوړی وی لګ مې مانه دی راځي اسره باندې لستونه وسوځه یا خدای دا زما لستونه خو نیم لاندې زبالان دی یا روی دې سری ګرما شوی وا ګوري زه اکثر د خپل طالبانو ته وایم وایم ارچا سره ترت خو خدای سره نه ترت دا ذهن کې واچوي خدای سره بس څنګه جون تیرې غدا تخه وال تا کول من دي نه بوي غني رزق کې بره برکت دې دا قچل بد سره کوي